زمرو دوستانو نن بیا هم دوشنبه ده او تاسو د یوټیوب پر چینل زما د لوی کډوریو لړۍ خبرونه تاسو نن بیا هم په یو بله مهمه یو بله جدي او زموږ په ټولنه کې ډیره اروایي ګډوډۍ بحث لرو. بله دوستان، په بایپولر خبرې کوو یا معمولا په دو قطبي ګډوډۍ نومول سوې ده. بایپولر هغه اروایي ګډوډۍ ده چې په هغې کې هم تاسو ډیر مستیږئ یا هم تاسو ډیر جدي په ژور خفګان اخته کیږئ. ارواپوهان دا یوه ګډوډي ګڼي او په دې ګډوډۍ کې فرد په شدید ډول په خلق کې بدلون راځي. یوه کمه موده ډیر مست او بیا یوه کمه موده ډیر عمیق په خفګان کې پریوځي. او موږ دې ته که زه فکر کوم چې که موږ دا کلمه یا بایپولر په پښتو ژباړو نو تر ټولو ښه ژباړه زه فکر کوم چې مست ژور خفګان ده. بایپولر یا مست ژور خفګان، یعنی هم تاسو په دې ناروغۍ کې مستیږئ هم ژور خفګان اخته کیږئ. موږ پخوا د ژور خفګان په اړه معلومات درلود. موږ پخوا د مانیا په اړوند معلومات درلوده. په مانیا کې موږ یوازې مستېدو، په ژور خفګان کې موږ یوازې خفه کېدو. اما بایپولر هغه ګډوډي ده چې هم پکې مستیږئ او هم پکې په ژور خفګان اخته کیږئ. ښه، اروپوهان وخت ناوخت په دې اړوند څېړنې کوي، تحقیقات کوي او ثابته سوې ده چې پیل یې له ځوانۍ ده او هغه خلک چې په ژور خفګان اخته کیږي معمولا بایپولر پیدا کوي. دا هم ثابته سوې ده چې له هرو زرو تنو نه په هرو سلو تنو کې یو کس په بایپولر اخته کیږي. یعنی که سل کسا په سیمه کې اوسي، که سل کسان په یوه ولسوالۍ کې اوسي، که سل کسان په یوه غټه کورنۍ کې اوسي، یا سل کسان په یوه دفتر کې کار کوي، نو کیدای سي یو پکې بایپولر وي. او ویل کیږي چې ما تر څلوېښت کلنۍ پورته یا په هغو وګړو کې چې عمرونه څلوېښت کلنۍ ته رسیږي معمولا له هغې پورته په بایپولر نه لیدل کیږي. یعنی ډیره له تنکۍ او ځوانۍ نه شروع تر څلوېښت کلنۍ پورې موده ده په دغو وګړو کې چې په دغه عمر کې دي ډیر لیدل کیږي. تاسو ته کیدای سي پوښتنه پیدا سي چې موږ څنګه پوه سو چې ګڼې زموږ کوم عزیز یا زموږ کوم همکار یا زموږ د کورنۍ کوم غړی په بایپولر اخته ده او که نه. لومړنۍ نښه یې دا ده دوستانو چې ډیر بې قراری، البته که په مستی حالت کې. دویم، ډیر پر انرژي، ډیره زیاته انرژي لري. دریم، ډیر د لوی احساس کوي، ډیر زیاته خبرې کوي، خپرې خبرې کوي، بې ربطه خبرې کوي، بې مورده خبرې کوي، ډیر زیات ویښ پاتې کیږي او لګښت او خرچه هم ډیره کوي. یعنی په یو ډول لاس ډیر خلاص وي، یو ډول مالی بې بندوباري لري او ډیر خپل مصارف ته ډیر پام نه کوي. اما که په ژور خفګان کې بیا راواړو نو بیا خفګان لري دا کس، خوب یې معمولا مشکل پیدا کوي، ګوښتوب پیدا کوي او ډیر غمجن وي. یعنی په اصطلاح سوګوار وي، غمجن وي، اندېښمن وي. کیدای سي دا هم تاسو ته پوښتنه پیدا سوي دوستانو چې ولې ځینې خلک په بایپولر یا مست ژور خفګان اخته کیږي. تر اوسه پورې څرګنده نه ده چې د دې ناروغۍ اصلي علت او اصلي دلیل څه ده، خو هماغه ډول مې څه وړاندې اشاره وکړله چې د ژور خفګان علت، د ژور خفګان نښه او ورته نور مسایل معمولا په دې ناروغۍ کې ښکیل ګڼي. ژنیتیک ویل کیږي چې یو علت ده د دې ناروغۍ، ارث، یعنی عصبي ستونزې او عصبي ګډوډۍ، ناروغۍ او ناراحتۍ د بایپولر لامل ګرځي. ویل کیږي چې په ځینو خلکو کې نشئ توکي یا له نشئ توکو استفاده هم د دې ګډوډۍ لامل ګرځي. خپلوان یا نور خپلوان که بایپولر ولري یا په بایپولر اخته وي، کیدای سي موږ هم په یو ډول هغه په ساري ډول تر واخلو، یعنی کسب یې کړو. دا هم یو علت ده. سټرسونه، خواله رسنۍ، له ټکنالوژۍ نه ډېر استفاده،
او ټولنیس فشارونه ذهني فشارونه هم د بایپولر په پیدا کېدو کې یو لامل ګرځېدلی او یو لامل بلل سوی ده. د خپلوانو مرګ یا د خپلوانو مسافري کډوالي او ورته نور مسایل هم یو لامل ګرځېدلی ده. ترخې تجربې او چاپېریال دا هغه څه دي چې موږ دلته په افغانستان کې په خپلو اروایي ناروغانو کې دا مسله لیدلې. یعنی هغه اروایي ناروغان چې موږ کار ورسره کوو، موږ یې درملنه مخته بوتله، نو موږ د دوی په وجود کې د دوی په ستونزو کې ډېر دغه لاملونه چې ما تاسو سره یاد کړل په دې برخه کې نقش درلود. کیدای شي تاسو ته دا هم پوښتنه پیدا شوي چې که احیانا یو څوک بایپولر ولري په کومه لرې پرته سیمه کې د افغانستان ژوند کوي، اروپوهانو سره هم نه ده مخ سوی، اروپوانو ته ورتلی هم نسي، لرې ده، تېرې امکانات یې نه لري، بېوزله ده، غریب ده، دا دغه ده، دوی څه وکړي او کاهیانا دا ای څه پایلې به ولري؟ اول خو باید یادونه وکړم چې هره اروایي ګډوډي چې هر څومره ستاسو عمر لویږي دا هم درسره لویږي، او هر اروایي ګډوډي چې هر څومره غفلت یې په اړوند کېږي په همغه اندازه ناروغي هم لوړیږي، غټیږي، ډیریږي، شدت مومي. او په خوا کې تاسو ته ځینې نورې ستونزې پیدا کوي. یو څو مراجعین چې هلته دقل زموږ وه هغه هغوی له بده مرغه د ډېرو متیازو کولو یا ډېر تشناب ته تللو ستونزه پیدا کړې وه چې موږ کله چې په دوی څېړنه وکړله او تر څېړنې مو لاندې مو راوستل نښه یې بایپولر وه، یعنی دوی په بایپولر اخته وه. چاغښت هم یوه ستونزه ده کېدای شي دوی ته پیدا شي. کله کله اصالات پیدا کېدل هم یوه ستونزه ده چې نور جسمي عوارض نه لري. تهوع یا د زړه بدي یا د استفراق پیدا کېدل هم یوه مورد ده. معمولا په بایپولر کسانو کې د هډوکو ستونزه پیدا کېږي، هډوکي معمولا کمزوري کېږي، څېړنه داسې وایي. ډېر خو یې حتی ژبه هم بندېږي، لکنت هم پیدا کوي، موږ چې تر کومه ځای پورې څه کار ورسره کړی، یو ډول لرزه پیدا کوي، دید کمیږي، لید دید کمیږي او ورته نور مسایل کې داسې پیدا کېږي. نو که احیانا موږ غواړو چې بایپولر که موږ احیانا بایپولر لرو او غواړو چې له منځه یوسو، موږ د دې کار لپاره پوره او پاخه دلایل لرو، ځکه چې بایپولر کولی شي زموږ په ژوند کې، زموږ په چارو کې موږ ته ځینې ستونزې او ربړې پیدا کړي، او په دې خاطر باید موږ له منځه یوسو او مخنیوی وکړو. ښه، اوس که دا پوښتنه پیدا کېږي چې ښه څنګه مخنیوی وکړو، په دې اړوند هم ځینې مسایل او ځینې چارې شته زه فکر کوم که تاسو په نظر کې ونیسئ کومک درسره کوی سي. اول خو باید یادونه وکړم چې له نیکه مرغه د مارچ هر کال د مارچ دیرشمه نیټه د نړیوال سازمان لخوا د بایپولر نړیواله ورځ ده، او هر کال تجلیلیږي او د دې په اړه معلومات خپریږي، څېړنې پې کېږي، او خاصې بودیجې په نړیواله کچه او ملي کچو دې ته ځانګړې کېږي، او دا مرض، دا ناروغي او دا ګډوډي د دولتونو په وسیله او د نړۍ په وسیله مهمه ګڼل کېږي. نو دا یوه ډېره ښه لاره ده د مخنیوي چې زه فکر کوم چې موږ باید امیدوار اوسو، او دا یوه ښه چاره. دویم مورد هم د زر درملنې مسله ده. زه په دې باور یم چې د بایپولر په برید باید موږ ډېر زر درملنه وکړو، او هر څومره چې زر اقدام وکړو په هماغه اندازه او په هماغه کچه موږ سره کومک وایسي. درېیم یې پوهاوی ده. هر څومره زیات چې موږ په ټولنه کې د دې په اړوند پوهاوی پیدا کړو، پوهاوی ورکړو خلکو ته، عامه پوهاوی ډېر کړو، د دغو ستونزو په پیدا کېدو کې او په زر تر زره درملنه کې موږ سره کومک وایسي. ښه، اوس نو کېدی شي تاسو ته دا پوښتنه هم پیدا شوي چې استاد، که احیانا موږ پرې اخته یو او یا زموږ کوم عزیز پرې اخته یي، څه وکړو؟ د درملنې او د حل په برید باید زه ځینې مسایلې اشاره وکړم. اول مورد هماغه ډول چې ما پخوانیو خپرونو کې هم دې ته اشاره کړې ده، موږ معمولا کله چې بایپولر راځي، ژور خپګان والا راځي، مانیا راځي، هر مراجع چې زموږ اروایي ګډوډي لري موږ ته مراجعه کوي، موږ هغه مشاهده کوو، له هغه نه ټیسټ اخلو، له هغه سره خبرې کوو، دوسیه ورته جوړو، ټول حال یې اخلو، او د ټیسټ په برید یې هغوی ته د هغوی د ګډوډۍ درجه معلومو، د درجې په اساس یې هغوی ته طرحه جوړو، د طرحه په اساس یې په هغوی درملنه پیلوو. کله مو چې درملنه پرې پیل کړله، د دوی تعهد او د دوی متواتر راتګ مهمه ده په دې برخه کې، او موږ یې درملنه مخته بیو. موږ له اروایي درملنه نه
د ستودیو په وخت کې څو کې کس ځان سره په عمومي ډول څو کې څه ډول پلان جوړ کی ځان ته څه ډول د خپل ځان منظم کی څه ډول د خپل ژوند او خپل شوخه خلکو سره جوړ جاړی وي کی څه ډول خپل ذهني او ذهني کړنې او ذهني چارې تنظیم کی او برنامه کی او په خپل وخت برخورد ورسره وکي او څنګه د خپل کړه وړه او خپل چارې کنټرول کړي. په دې برخه کې عمومي بحثونه او مسایل شته چې موږ معمولا له بایپولر کسانو سره کار ورسره پکو. او دوستانو که احیانا تاسو د نښو په اړه باندې د عواملو په اړه باندې یا د درملنې په اړه باندې یا د کومې بلې اروایي ګډوډۍ په اړه باندې بحث درلوده، پوښتنه مو درلودله، خبره مو درلودله، له موږ سره ضرور په کامنټ کې شریکه کړئ. موږ به یې په راتلونکو خپرونو کې په نظر کې ونیسو او تاسو ته به یې په اړه نورې خپرونې هم چمتو او تیار کړو. تر بیا مو په لوی او بخښونکي خدای سپارم. مننه. ژوندي اوسئ.